السلام علیکم مرګرو څنګه خې ټیک ټاک امید دې خبرې خوشاله به چهار ځای کې بریا دې به څنګه خې څنګه چلې جانګر ته څنګه سلام دعا او به مرګرو السلام علیکم څنګه روح خې نن دا هدي شوتی دا هدي مې دوی ته مول تا جی نیو ایر روان دې او ویل غا نه ټکه په کپړې مې په یو بوتان بوتان ګورو مې دا چې لاړ شو چې سيتي سپیشل لګی دی بس جانګر ته میکاله کو ومرادي چلاړ شو نن لګ س سپیشلز لګي لګا چې نیو ایئر را روانو کریسمس وی نو دې سپیشل لګي ومرادي چې وګورو کښه ته پکې ښه خو را خو شو اب خو ومرادي چې مرګرو سم شیر کو سم نن دې کومو سم دې ته تقریبا چې ماینس 19 21 22 دا چې 22 ماینس 22 فیل لايك ماینس 29 روډونو غوري به داسې روډ ته ډېر په احتیاج خلک ډرایوینګ کوي خو په کې رواني زکه ټایرونه خو زمونږ وینټر ټایرز دي کاکي خدام څه حد پورې کې لکه مطلب دا سه 50-60% کې دي زیات نه کوي دي نه زیات نه کوي نو دا بیا لکه اکسیډنٹ اوس ډېر خطر وي دي ګر بیا کنډیشن یې بیا 20 زیات کې دي زیات اچھی دا کس غلطی نه وی دا بس دې ته ویډر کنډیشن وای کنه ته خو به کوم ضرر شیشه وین شیشه په هغه ستا غل کویږي خو خو یې نو سې ته ات کول پکار ودی نو باندې کې ته دای ته بس وړه وتل نی پکا دې زوري کای نه بس دا خو موږ سې نو بیا خلک بهر نه روزي نو دا غو بیا کار نه سٹاپ ولر وین دا څنګه دا کار نه خاصه کپ تا کوم نه سٹاپ کیږي بس مطلب لایف باندې افیکټ نه ورځي نو دا خو دا ممکن تی خپل کوم دی غو دا سیستم دا وکړ ته دی سب بندي نو بیا غو دا کال شپږ مشو مشه مل بندي نو او بل خبر جانګر تل او دا غتا کار لته له غزې نه هم بوتلې تک ته ماته به خراب جانګر سخت کار دو کوسې دو وشت زه تل ما یو پینزل لاسو دا مو چې لا تنزلي ودی سو ته ګروس وي داسې د دې ځکه نه غونډه راځي او یو دریم ګیر چې د وای فای ګیر او د لوګانې ما سره شته ها لوګانې ما دا بیا ان شاء الله شر کو موږ سره شر کا ها نو جانګر سنگ اخطار کړي جانګر زکار را او ملاوي کو ان شاء الله مول गाइस अभी हम इंटर होने वाले हैं मॉल में एंट्रेंस ये मॉल है हाँ जाएंगे रा मॉल तो खुराक उस साख ले सनाख ले रो अरमान तो खुराक मात सदा रहेंगे पकी سیل میل نہ کر یار سپیشل نہیں مر کر تو اندارو کے جائیں گے چپ ترا خطا لے ہاں ویسے تھی کہ ویڈیو تم راہ ہو جاتا ہے یار یار جانګر نن نو مګه سان نشته مول کې دا وې څنګه سره وځه ان ویک ډیز دی نو دی دا چې کې دې شدام کې دي ها بل موسم دې ورته موسم دې یخ دې دا کریسمس را روان دي کریسمس تیار یعنی م کې یار ځای کې دې خپل ماحول جوړ کړی دی تارنګ څه خاص نه لري دا اوس یو خایو مرګر مو به هم کوشش کوو چې سناته خاصیر Yeah, I can do that.
ladies collection. Wow.